سلام درنولدونکو زه روهلا لزیم تاسو ته تاوده بحثونه وړاندې کوم. روسیا وایي د افغانستان د دایمي ثبات لپاره باید مذاکرې لاره غوره سي. له اسلامي امارات څخه غواړي چې له خپل ټولو سیاسي مخالفینو سره باید مذاکره ترسره کړي او یو ملي بحث رامنځته کړي. همداراز وایي چې باید د دغه ټولو سیاسي جریانونو په ګډون یو قوي حکومت رامنځته سي. بلخوا دی ملګرو ملتونو عمومي منشي وایي چې په افغانستان کې د تروریستي فعالیتونو له زیاتېدو څخه نړۍ کې د سولې او امنیت په برخه کې ګواښونه زیات سوي دي او موږ له افغانستان له روان امنیتي وضعیت څخه اندېښنې لرو. همداراز څو ورځې وړاندې راپورونه خپاره سول چې امریکا او تاجکستان او روسیا د افغانستان او تاجکستان پر پولې تاسیسات جوړوي. هدف د دغه تاسیسات دا دی چې دوی ته دغه د تروریزم یا د ترهګري خطر مواجه نسي. د نن شپې بحث مو له افغانستان څخه د افغانستان له امنیتي وضعیت نه د سیمې او نړۍ اندېښنې او پر وړاندې مسؤلیتونه دي. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو پخوانی نظامي ښاغلی ډګروال کامران امان، بل پخوانی نظامي ښاغلی اسماعیل غرنی او بل څېړونکی او تاریخ پو له لندن څخه راسره ښاغلی شهسوار سنګروال ده. تاسو ښه راغلاست، ویم پخیر راغلاست پروګرام ته. غرنی سه، په افغانستان کې څرنګه دایمي ثبات راتلی سي؟ د لوی خدای په نامه قدرمن علیزی صاحب، تاسو ته، خپل قدرمن استاد سنګروال صاحب ته، او منلی مشر امان صاحب ته، او خپل ځورېدلي ولس ته سلامونه او درناوی وړاندې کوم. ګورې، تاریخ او تاریخي پیښې موږ ته د یو نظري او عملي ښوونکي په توګه هر څه زده کوي، خو په خواشنۍ سره چې موږ د ناخلف شاګردانو په توګه د دې حقیقي معلم نه هیڅکله نه د خبرو ته غوږ ونیو او نه یې د عمل ته وکتل. ګورې، موږ پخوا هم ویلي دي او اوس بیا هم تکراروو چې جهاد یو پاک او سپېڅلی عمل و دی او بیبا، خو په خواشنۍ سره چې دا سپېڅلی عمل په دې تیرو پنځو لسیزو کې د هغه چا د ګټو او مخو مؤثره وسیله ګرځېدلې چې تر هر چا زیات ترې کرکه او نفرت لري. ګورې، په دې خبرو باندې جهادي مشران تر هر چا زیات پوهېدل او پوهېږي، خو کله به چې په دې پروسه کې ګټې شخصي ګټې خوندي وي، ځانونه به یې کاڼه او ړانده نیولي. په محض دې به چې یو څه ورته متضرره شلو، بیا به تر هر چا زیات هم ښه اورېدونکي وو، هم ښه لیدونکي وو، هم ښه شنونکي وو. داسې به یې حدیثونه او آیتونه پیدا کول چې حیران به ورته پاتې شي. دغه ده د دې خبرې په دې روانه غمیزه کې د جهادي مشرانو یو شمېر په اصطلاح سیاسینو ضد نقیص څرګندونې ښکاره بېلګې دي. زه نه غواړم په دې ارتباط باندې تبصره وکړم. د دایمي ثبات دپاره هغه درس چې تاسو ویل موږ نه ده اخیستی چې باید وایخلو، کوم درس ده چې نن موږ د ثبات مخنیوي کوي؟ ثبات دا دی چې هر سړی د خپل ځان وپېژني، خپل ملي ارزښتونه وپېژني، او خپل دغه کومه لوبه چې روانه ده په دې ارتباط باندې سر خلاص. ګورې، ما تاسو ته ویلي چې اول نم زه وایم، بیا هم ټینګار باندې کوم چې تاریخ هغه ولسونه چې خپل تاریخ نه خبر نه وي، هغوی په پرله پسې توګه د پیښو ښکار ګرځي، او د دغسې اشخاصو افرادو لخوا ځینې د پیښو ښکار ګرځي چې هېڅ نوه ژمنتیا نه ولس ته لري نه خلکو ته. ځینې بیا په دې نظر دي چې په تیرو پسې ولې بحث کوو، تیرو ته باید لاړ نه سو، راځي دا فتن څه چې روان دي په دې بحث وکړو. دغه نظریې سره تاسو څه وایاست؟ دا دقیقه خبره ده چې د نن او د سبا دپاره باید فکر وشي، خو د نن او د سبا څراغ دا پرون ترخې او خوږې پیښې دي. ته چې پرونونه پیژنې، پرون هغه کوم تجربې چې په تا تکرار شوي دي، د انسان او د حیوان همدا فرق دی. انسان ته چې یو چا وویل چې ورور دغلته کنده ده مزه چې پکې ولېږې، دا مخکې له دې څخه چې هلته کندې ته وګوري د دې سړي په خبره باور کوي درېږي. دا په دې خاطر ده چې هغه تیر سړی ولیدلی دی، ده ته یې ویلي دي چې ګوره مه ولېږه، دلته کنده ده. مګر حیوان د چا خبره نه اوري، ځي همالته مغه کنده کې ځان غورځوي. په دې خاطر باندې که څوک غواړي چې د نن او د سبا لپاره روښانه ښکاره او مؤثر سیاست وکړي، باید پرون په پام کې ونیسي.
هم دا اوس موږ پرون په پام کې نه دی نیولی، که پرون هم په پام کې نیولی وای دا څلوېښت کاله غمیزه همدغسې په ډېر بد شکل باندې دوام یې نه کوو. ګوري همدا اوس دا فکر وکړئ، دا د جهاد بله بڼه شروع شوه، شمالي تلوار اوس د جهاد نوم نه اخلي، مقاومت آزاد. راځئ یوه لحظې دپاره د خیال او تصور په عالم کې همداسې فکر وکړو چې دا طالبان وپرځېدل او دا ښاغلي راغله، دوی به په رښتیا سره په افغانستان کې یو آزاد خپلواک پرمختللی افغانستان رامنځته کړي؟ د حتی دې خبرې سره زه مطلق باور لرم چې هلته د پنجشیر پاک او سپیشلي خلک هم سره موافق نه دي، ځکه تیر تاریخ یې ولیده. که تیر تاریخ ته سړی متوجه نه شي، د نن تاریخ باندې ښه صحیح کار نه شي کولی. د دایمي ثبات دپاره په لنډې راته ووایاس کومه لاره باید تعقیب کړو؟ د خپل تاریخ نه باید مسؤولانه زده کړه وکړو. دا کور د ټولو افغانانو کور دی، هر افغان پکې د تعلیم او کار حق لري. هر چا چې دغه حق ترېنه اخیستی دی خپله حذف شوی دی، خپله له منځه تلی دی، ځورېدلی، ځپل شوی دی. دلته هر څوک چې دا واک باندې راغلی دی ځان ته یې ویلي چې منم، زه خپله ډېر ښاغلی یم، زما ګوند ډېر غښتلی ګوند دی، زما دغه ایډیالوژي هېڅ په دنیا کې هېڅ ساری نه لري. همدغه تېروتنو باندې هغوی اشتباه وکړه، هغوی خطا وکړه، هغوی وپرځېدل. همدا اوس تاسو ګورئ په دغه بهر کې چې راغلي دي، دوی مخ نه لري چې چاته ځان ښکاره کړي. تاسو باور وکړئ دغه د تېرو حکومتونو خلک چې د فاتحګانو کې موږ ګورو، شاته ورته 2000 نفر نارې وایي د کور نه خپل وتلی نه شي. ولې موږ داسې کار وکړو؟ موږ په سپارښتنه طالبانو ته هم دادی چې یکتازي مه کوئ، یکتازي چې هر چا کړی، یکتازي په اصطلاح غرور تکبر یو پاک خدای ته مننه کوم غرنۍ صاحب. تاسو باید ټول ولس توجه وکړئ، د ټول ولس حقوق په پام کې ونیسئ، تعلیم، کار، زمینه، دا ټول ورته مساعد کوي. هغه وخت کې تاسو کولی شئ چې تلپاتې سوله منځته راولئ. پرته له هغه همدغه بسوګې واده به دوام لري. مننه امان صاحب. روسیا وړاندیز کې موجوده واکمنۍ ته چې تاسو یې دایمي ثبات دپاره باید مذاکرات د خپل مخالف سیاسیونو سره ترسره کړي، آیا د تیر سیاسیون چې نن مخالفت کوي له موجوده واکمنۍ سره دایمي ثبات راوستلی سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرضه سوال تاسو ته، غرنی صاحب ته، سنگروال صاحب ته، تخنیکي همکارانو ته، د راډیو تلویزیون د شمشاد ته، لیدونکو کتونکو ته السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. عزیزه صاحب، تا خو اوس غزه او شای وایم چې دوستانو مې سره موافق اوسې دې موضوع کې. اصلا خو موږ افغانستان کې سیاسیون نه لرو، او یو تعداد و چې جهاد په نامه باندې چې کوم ډلې جوړې شوې وې او مبارزه کړي دي یا جهاد کړی او جنګېدلي و، هغه موضوع خو معلومه سو. ټول تاریخ د لنډ ورځو کې تیر سو، څه حالت و، نتیجه چه شی وه، څه ملت هغه اوس نه منلي او نه منل کېږي د هغوی کړنې او بل او پات سوراسو سیاسي فعلي سیاسي دغه اکثریت احزاب په شل کلن دوران کې ایجاد سو، جوړ سو، اساسنامې برنامې درې نفر زره وجه سو، او دا د خارج لخوا تمویلېدل. دوی له طریقه پارلمان د افغانستان کې کاندید وزیران ته، معاونیتو ته، بلته بلته څه خپل مخو ته ځانونه ورسئ، هغه سیاسون نه دي. زه فکر نه کوم چې هغوی د افغانستان په نفع کار کړی او یا کار ارزو ولري. ما تیر باس کې ویلې چې آزاد سیاسي هغه شی چې لیکلي دي په هغه عمل نه کوي، عملونه یې بل شی دي او لیکنې بل شی دي. کله چې روسیا وایي چې یو قوي حکومت باید د دغه جریانونو چې نن په مخالفت کې دي سیاسي ورته نوم ورکوي، دوی په وجود کې باید له اسلامي امارت سره په ګډه رامنځته شي، دغه تضمین د قوي حکومت ورکوي؟ ګورئ، خارجیان چې دي معمولا هوښیار سیاستمداران چې دي، هغوی یو اشاره درکوي، نور باید خپله سړی پوه سي پرې کنه، او که تا ته مستقیما لس درکړي دا نه بیا چه سو، هغه حکومت لاسپوسی راځي. لکه د امریکا شل کلن حکومت څه و، هر شی به دکته کېدل او هر شی مطابق د پروګرام دی سی آی او د اداره د امریکا له سپین قصر لخوا نه اداره کېدل او مخته تلل. نو په دې خاطر چې روسان واقعا فعلا افغانستان سره په دغه سیاست کې ډیر صادقانه روان دي، یو موضوع د شوروي اتحاد و،
هغه سور جنگ و دو بلاک په دنیا کې موجود څو وارسا او ناتو و چې وارسا لمنځ لاړه او ناتو نو پکې ولې دروسه موجوده ده چې په خاطر موجوده چا په خاطر باندې خاطر د اشغال او د وړو ملکونو کې خپل برقدرتي کې خپل سلاګان خرڅي لګنن صاحبانه امریکا په اوکرين کې جنگ شروع کړی ده فکر وکړي چې په میلیارډونو میلیارډونو سلاګان په اروپا خرڅو دي امریکا لخوانه راغلو زمنګ داخلي موضوعات مشکلات ده زه فکر کوم چې د روسان هدف دا ده چې یو ملي اجماع باید امارات اسلامي را جوړ کړي زر ته زر لوی جرګه ورته وای ملي اجماع ورته وای او دې کې باید ټول اقوام د افغانستان د کې اشتراک وکړي او هغه مخلص ترين انسانان چې وطن ته وفادار دي اسلام ته وفادار دي او ملي ګټو ته وفادار دي هغه باید په دغه ملي اجماع کې اشتراک وکړي او قناعت بخش د افغانستان نه ده امان صاحب دلته د روسي نظر بیا مستقیم وای چې هغه مخالف سیاسي جریانونه او بل دغه نظر امریکا هم لري نړیوالم وای دا هغه کسان دي چې دوی خرڅوي کسان دي په همسایګانو په لورو ملکونو په غټو ملکونو باندې دوی وایم دوی مخې د منګ د حکومت په موجودیت کې چې هغه مخالف سي چا سره قرارداد وسی دي اقتصادي چا سره مکه وای چا نه سلا وکړي چانه ماخلی په دغه اساس باندې پارلمان کې وکیلان د خپل څو ټول نه کوي پارلمان څو خدای نه خاصه ټول خائنان او ډیر شریف خلکو ډیر وطن پرست افغانان پکې ولی یو تعداد القی پکې وي چې د وزیرانو په شورا کې موجود وو په رهبری د حکومت کې موجود شورا امنیت کې موجود وو چې هم خپ کې وو هم بد پکې وو هغه کسان چې وطن دښمن وو سولې غوښتله و د دې کسانو چې څاڅه غوښتله سولې غیر په قدرت هم ګرځو لټوي بدناموي پاس د روسانو په وړاندېسته په یګم څنن د اوازې سيدي کنه د خارج لخوانه څه مقاومت یعنی زه خو پنځیر کې شخصي ملګری ملر موالی زای صاحب دلاګه درو ورته ما په بهر اور سوالې کاندې والان موږ سره ستدي ولاګه ورور وایي خبره چټیا دي اوس رسانه کې واکسین چې کړه ده چې د اخیز پنځیر غرو د جګی پروته اوره چلته پنځیر کې کور ما د څوک راو کیږي د اوره چولې ا کور راو کې ما ده کنه یو موضوع اغه د یمن د خوځو د څوبو په صغرو د جګی کې لاند نو غرو کې ځوان کې اوبو جګی د یمن جنگو ناقصونه لور ناقص دي سب اغه ځاد پنځیر خلک دي نو مونږ خو دونه ساده خلک مونږ ته فکر کوي اما داش بیا نسل کوشي روانه ده او د یو قوم زړه دا چټیا دي دا دروغ دي ګوره څور د مخ کې یو انداخ تاسو په تاجکستان باندې ګوره د مافیا سیستمونه ګوره ډیر خطرناک دي دا مونږ ته پته لګیږي د نظامیان ته دی څوغواړي څوغواړي جلب ته وجود روسانو دی ګروپ ته کی دلته ګویا چې افغانستان کې دایشیان دي او دایش نه به څوک دفاع کوي سم د شمال خلک سم د شمال کې څوک خلک د مقاومت یاندي او دې څنګه ځان تغذیه کی د مهماتو سلا او د پیسو لیاز څنګه بچګری تاجکستان ترکمنستان ازبکستان نو کې صبر هغه درول دغه همدغه سه همدغه تخنیک ګوره دغه دغه جنایان په دې موضوع د پیګر څوک چې د چړینې د قتلونو کوي کنه چې قتل سوای د جنایي مسایل لیازه په کابل کې په اخترونو کې په جشنونو کې معمولا دغه تایمسکان منطقې نه د خیرخانی منطقې نه به راکټونه فر کېدل پر اساس جمهوریت باندې په کابل مرکز به وشته اول نه یا دوه نه یا کې لګیدل همدغه سراچه موټر کې به نلونه خې کې وو سختګي راکټونه به ترې سره شارټړي بس په چک پر کې فایر بس چارچې ته ولګل سوټي باندې هدف چانه وشته عین قصه تاجکستان ته خار نه باندې دا کار وکړه او راکټونه په سراچه موږ د نړۍ او سرحدات ته تاجیت را وسوګو وې څورور د څنګه شوې دا خدای شیان دي او دای شوې دا ما په غاړه وخت د اعلامیه هم دوی خپل ورکړي دا دغه بچګریګان دي او په زمند دي کې دغه تعصبات د ملیتی سمتی تنظیمی دي تنظیمی کدی ملی وګړه وسو دوی ول د افغانیت نه انکار کوم دغه څو نفر مقاومت په نامه ځانیا دي دوی ول د افغانیت نه انکار کو ولی میری بیرق هغه وخت دوی نه منه ولی اساسی قانون هغه وخت نه منه ولی هغه وخت ملي صورت دوی نه منه یو ویزه کلابم بل ویزه افغان نه بل ویزه خراسانی ما ورورا یو خراسان تاریخ تیر سو هغه وخت نه جغرافیه موجود و نه یو شای و نو تا هغه وخت ته من اریام و اریایی قوم یاستو وز من اریا په سلار شو دغه نه خینی کانی هغه شرکت اریانا د افغانستان ده موضوع دا د علیزه سره دغه اوس امریکا او روسیا ابر قدرتونه دي او نه د هاته ګرم جنگ د اوکران کې روان دي موضوع کې حتی نیم سات هم دغه لږ کو کم اعتبار نه سره من نړیواله جګړه شروع شي دوستان به خارج کړي یو په لندن کې ده او یو په امریکا کې ده
وضعیت وګوري چې څونه تبلیغاتي جنگ روان ده د ګرم جنگ نه تبلیغاتي جنگ روان ده امان صاحب یو دم لرو درنول دن کو بیرته راګرځو بیا هم خیر راست فقط و صدف داد چې دغه څيري چې نن نړیوالې غواړي دی افغانستان دی دایمي ثبات د پرچې قوي حکومت رامنځته شي په دغه څيرو قوي حکومت راځي خو هغوی فکر کوي چې دا قوي دی دا شل کال دوی په قدرت کې وه اوس ګورې په خلیلي صاحب باندې د 500 میلیون ډالرو ادا شوی دی دا غلا شوی ده باید ونیول شي د تحقیق وسه پیسې باید بانک شي کنګل سي هر بانک شي دي 500 میلیون ډالره تنه خلیلي صاحب سره دي محقق سره بچونی دوستم سره بچونی امرالله ساری سره بچونی دا خو لا نه دي افشا شوی دا موضوعات حوزه امارات اسلامي نه امیدوارم چې دغه موضوعات باید دغه سره محکمه کې دوسیه جوړ شوی دي د محمد اشرف غنی په وخت کې پاریاو باندې په موینانو په جنرالانو په رئیسانو په والیانو دا ټول موجود دی هغه دراو به چې لیست کې خلک د ملت سره د شریکي څورره دا کسان دغه فساد کوي دغه د اداګانې په خوانی حکومت په دې درلودلې دوی خو طالب امارات اسلامي خو په غوې دا نه کوي ولې دا به د وڅل سینې امارات اسلامي له خوانه کوم کوي چې کوم راپور لري دا د به د وڅړي سګار خپل په هر چا باندې لیکي هدف دا ده چې زه یو په وړاندیز لرم امارات اسلامي ته فرض کوي دغه مخالفین دي یا فرض کوم دغه بعض خلک ناراضي دي د فعلي حکومت نه مکه ډېر ښه مثال وکړو جهاد و جهاد هم څوک نه اخلي اوس ازادي د چا نه ازادي کوم ازادي د خراسان ازادي د داعش ازادي د افغانیت نه وتل ازادي دا کوي دا د بازی کې داخله کوم ازادي بل موضوع دا زه امیدوارم چې امارات اسلامي یا یو کمیسون یا د اصول پروګرام د مکتبوزي او زر د زر دغه مکتبونه د خوشی کې دغه باندې د اروپایانو د تبلیغاتي دغه مسایل د قطر کې زر په افغانستان کې مننه سنگروال صاحب ملي باس باید په کوم څیرو یا د کوم اشخاص په وجود رامنځته شي بسم الله الرحمن الرحیم علیزاده صاحب تاسو ته ډیر درانه ګران غرنی صاحب او امان صاحب او ډیرو ګرانو تخنیکی همکارانو د تاسو د تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو ته سلامونه احترام وعلیکم السلام تاسو علیزاده صاحب درې ټکو ته په خپل سریزه کې اشاره وکړه غواړم چې دغه درې واره ټکی د روسیې د ولسمشر او یا د نورو چارواکو څرګندونې ډېرې نوې نه دي او دا تازګي نه لري دا زړې خبرې دي او په زړو خبرو شپون وهلی دی دا ځکه چې دا خبرې عملي نه دي چې هغه زاړه چارواکي هغه په فساد ککړ خلک دي بیا واک ته ورسیږي زه دا یو خبره په زغت درته کوم که چېرته دغه د طالبانو اسلامي امارات اعلان وکړي چې هغه پخواني چارواکي په افغانستان کې په بیلابیلو دندو او وزارتونو وټاکي زه د تپسغر دا خبره کوم چې دا یو مهم افغانستان ته نه راځي ځکه دوی په افغانستان کې دومره ستونزې تر شا پرېښې دي چې نه ولس مني نه خلک مني او هیڅوک یې نه مني ولې عملي خبره څه شی ده عملي خبره دا ده چې طالبان باید دغه موقع چا ته نه وای ورکړي او نه یې ورکړي چې بهرني د دوی په باب باندې پرېکړه وکړي تصمیم ونیسي طالبان کولای شي چې یو پراخ بنسټ او حکومت له چا جوړ کړي له متخصصانو نه یې جوړ کړي له کارپوهانو نه یې جوړ کړي له هغه چا نه یې جوړ کړي چې هغه په پرون فساد کې ښکېل نه و هغه د مافیا غړي نه و هغو داسې ناوړه کړې وړو نه دي کړي چې د افغانستان په ټولنه کې ځای نه لري دغه خلک کېدای شي له بدخشان نه راواخله تر هراته له هرات نه راواخله تر نورستانه پورې دغه متخصصه اداره که جوړه کړي او دغه سرپرست اداره چې اوس لري چې دا نه میاشتې شاوخوا دوام لري دې ته باید ټایپ پایټکه کې ستاسو ویل چې دغه سوزیدلې مورې دې خلک یې نه مني که غږ پورته کړي ټولې مخالفت کوي او هغوی هم نه راځي دغه موضوع سره خپله دغه روسیه او نړیوال چې نن د داسې یو قوي حکومت غوښتنه کوي دوی پوهېږي چې دا خلک په ولس کې ځای نه لري کې پوهېږي بیا ولې غوښتنه کوي اصلا دغه خبره کله کله دغسې په سیمه ییزو خبرو کې او په ډله ییزو رسانیو کې یو کله چې یو خبره راپورته شي هغه بیا بیا غبرګېږي ولې اصلا په څېړنیزه توګه هغې ته پام نه کوي اوس د هر چا په خوله کې همدغه خبره ده چې سیاسي کسان باید راوغوښتل شي کوم سیاسي کسان امریکا هم دا خبره کوي او روسیه هم دا خبره کوي د اروپا غړي هیوادونه هم دا خبره کوي ناټو هم دا خبره کوي ولې له بده مرغه هېچا دغه تعریف نه کړ
چې هغه سیاسي پوهان څوک دي، هغه پخوانی کسان چې دوی غواړي باید یو بنسټ حکومت جوړ شي، دا لطفا تعریف کړي. دا د دې تعریف څه شی دی؟ خوله چا سره تعریف نشتم، دغه یو خبره کوي چې پراخ بنسټ حکومت. خو زه بیا ټینګار کوم په دې خبره باندې چې فقط طالبانو ته، اسلامي امارات ته پکار دی چې چا ته خبر په خوله کې ورنه کړي. هغه څه چې لازم دي، ضروري دي د هېواد دپاره او ملي ارزښتونه لري، هغه باید عملي کړي. ملي ارزښتونه په دې کې دي چې یو حکومت باید جوړ شي، دغه حکومت باید مسلکي حکومت وي، اکاډمیک حکومت وي، په دې کې باید ټوله برخه ولري. برخه دا نه ده چې هغه قومي ټیکهداران دي پکې وي، او یا هغه کسان وي چې د مذهب په نوم یې د چا په اوږه ټوپکې خیر ډزې کوي چې تاسې حق غواړم، او یا په قومي لحاظ باندې. دا ټولې هغه زړې خبرې دي چې موږ باید بېرته دغه توکمیزو لاندرویو ته ستانه نه شو. انس اقانی وایي چې 50 تنه د تېر حکومت چارواکي چې په هغه کې وزیران هم راځي راغلي دي افغانستان ته، دوی ته باید په کوم موقف وکتل سي؟ څه موقف باید ورکړل سي؟ اول خو په کار دا و، دغه کسان چې راغلي دي باید اسلامي امارات دا باید اعلان کړي وای چې څوک راغلي دي. دغه خبره باید ولس سره شریکه شي. له بده مرغه چې دغه دوه لسیزې، او حتی کولی سم د دوه لسیزو اخوا ګام واړوم، چې همیشه ولس په تاریخي کې ساتل شوی دی، د وقت حکومتونو ولس ته رښتینې خبره نه ده کړې. زه په اسلامي امارات باندې غږ کوم که رښتیا دغه کسان راغلي دي، نو لطفا باید دغو کسانو نومونه واخلي. دا څوک دي؟ که چېرته د دغو کسانو نومونه د ولس دپاره، د خلکو دپاره په زړه پورې وي، ولې نه دا کار باید وکړي. او دا د دې دپاره وکړي، تاسې وګورئ چې په سیمه او نړۍ کې نړیوال غبرګونونه د طالبانو په وړاندې هره ورځ مخ په زیاتېدو دي. تاسې ولیدل چې د ملګرو ملتونو سر منشي ګوتریش په څرګندو ټکو باندې دا خبره وکوله چې داعش او القاعده په افغانستان کې، نورې توریستي ډلې په افغانستان کې فعالې دي، او دا د نړۍ د امنیت دپاره یو ګواښ دی. د دې خبرې سپیناوی باید پکار دی، او د دې خبرې سپیناوی باید طالبان وکړي. او طالبان په وار وار دا خبره کړې، خو د دې اصلي لامل دا دی چې طالبانو یا اسلامي امارات یوه متخصصه کابینه نه ده جوړه کړې، یو دغسې عملي ګام نه ده پورته کړی چې د خلکو دپاره، د ولس دپاره او نړیوالو دپاره. سنگروال صاحب، دغه د تیرو چارواکو یا د تیرو مامورینو راتګ بیرته افغانستان ته، دا خو یوه ښه خبره ده چې ټول موافق دي چې باید راسي، او افی فرمان هم صادر سوی د امیر المؤمنین لخوا نه. دا چې بیا تازه ګورو په روزګان کې 10 تنه امنیتي مامورین راځي، تیر فاسد حکومت ځینې چارواکي، خو تیر فاسد حکومت کې خو سړی نشي ویلی چې ټول فاسد خلک وو. دا به هغه دا ډیره د انصاف نه لرې خبره وي چې څوک ټول باندې ګوته خط راکاږي چې دا ټول فاسد وو. ولې موږ دا منو چې په تیر حکومت کې فاسد وو؟ دا چې امریکا وایي چې ما 115 میلیارده ډالره د کرزي د ادارې نه سره مرسته کړې، ولې هغه 115 میلیارده ډالرو باندې؟ تاسې پوهېږئ چې په 11 میلیارده ډالرو دومې نړیوالې جګړې وروسته ټوله اروپا ورغول شوه، او 115 میلیارده ډالره په خپله د امریکي چارواکي دا خبره کوي چې موږ مرسته کړې. دا مرسته څه شوې؟ خو دا مرستې همدې فسادګرو او په فساد ککړو خلکو شخصي جبونو ته واچولې. دې کې هېڅ شک نشته، ولې دا خبره له انصاف لرې ده چې موږ وایو چې په افغانستان پخوانی حکومت کې ټول غله وو او ټول فاسد کسانو. نه، په هغه کې ډېر صادق انسانان هم وو. که چېرته طالبان غواړي چې دغه د بهرنیو دغې خبرې ته ځواب ووي، نو هغه صادق خلک، او یا هغه صادق خلک، او یا چې چا په بهرني په تېر حکومت کې کار نه ده کړی او نور په بهرنیو هېوادونو کې، هېواد نه دننه یا په سیمه ییزو هېوادونو کې شتون لري، دا باید دی هر یو راوغواړي، هر یو ته تیلیفون وکړي، د هغو سره خبرې وکړي چې هغه بالاخره راشي په افغانستان کې، که څوک د افغانستان. سنگروال صاحب، دا چې هغه چارواکي یا مامورین راځي، برخورد باید له دوی سره څه رقمي؟ دغه ډول اصطلاحات یا پیغور څه درد دوا کولی سي؟ زیانونه څه لري؟ زه فکر کوم که دغه څلوېښت یا د څلور لسیزې یا د څلور څلوېښت کاله را په دې خوا که موږ راواخلو، زه فکر کوم چې هېڅوک داسې نشي ویلی چې زه سل په سلو کې ما هېڅ اشتباه نه ده کړې.
همدغه طالبانو په لومړی دوره کې، همدغه طالبانو په اوسنۍ دوره کې هم ډېرې تېروتنې درلودلې. زه فکر کوم چې په هر نظام کې ښېګڼې او بدګڼې وي. موږ باید هیڅوک حق نه لري چې چاته پیغور ورکړي، ځکه که چېرته د پیغور خبره وي، زه فکر کوم چې هیڅوک له دې پیغوره خلاصېدی نشي. ښه خبره دا ده چې په ملي ارزښتونو فکر وکړو. ښه خبره دا ده لکه هغه غرني صاحب ډېره ښه خبره وکړه چې له تاریخه باید زده کړو، تاریخ ناوړه پېښې بیا راغبرګي نه کړو. تا ته زه یو تاریخي مثال وایم، بخښنه غواړم، دغه به درته ووایم. دغه هغه ویکوویچ د روسیې په خپل وخت کې چې امیر دوست محمد خان واک درلوده، دا یې راولېږه د دې دپاره چې امیر دوست محمد خان په انګرېزانو بې باوره کړي، او بیا ورته یو مکتوب ورکړه او ویکوویچ بېرته لاړ. دغه وخت کې لارډ اکلین د هند وایسرای و، هغه فکر وکړو چې ولاړه که چې امیر دوست محمد خان د روسانو غېږې ته وولېده، نو هغه د په سملې کې د افغان او انګلیس د لومړۍ جګړې پرېکړه وکړه. دغه وخت کې چې دوی جاسوسان د موهن لال په شمول باندې چې په سیمه کې موجود و، نو دوی ورته خبر ورکړه، ورته ویلې چې امیر دوست محمد خان ښه بل الټرنېټیو نه لري، په امیر دوست محمد خان باندې غرض مه کوئ. حتی هغه خط چې ویکوویچ ورکړی و، دا امیر دوست محمد خان نه و خلاص کړی، انګریزي جاسوسانو ته مخکې کېښود. آخر ته غو خلاص کړي چې نوشته کادي نوشته و چې باید د بخارا په تجارت کې برخه واخلي، ولې انګریزانو په برید وکړو. سنگروال صاحب بیرته تاسو سره ګرځو، مننه کوم له تاسو د ملرو درنوندونکو. بیا هم خیر ال ازغرنی صاحب، د ملګرو ملتونو عمومي منشي تشویش ښکاره کوي او خبرداری ورکوي چې په افغانستان کې د تروریستي فعالیتونو زیاتېده د نړۍ سولې او امنیت ته ګواښ زیاتوي. تاسو په دې اړه څه وایاست؟ دقیقه خبره ده چې په افغانستان کې لکه چې نور د سیاسیونو هم دا خبره کوي، نړیوال هم دا خبره کوي چې په هر وخت کې مشکل په افغانستان کې کچېرې امن و، په سیمه کې امن دی، په نړۍ کې امن دی. همداسې بعض حرکتونه قصدن او عمدن ترسره کیږي، لکه چې امان صاحب ورته اشاره وکړه. تاسو همدا اوس وګورئ، دغه د پرون تقریبا د تاجکستان او د روسیې مشرانو سره په همدې ارتباط باندې لیدنه وکړه، د تاجکستان جمهور رئیس اندېښنه ښکاره کړه. او هلته رښتیا په خبره په حقیقت کې هم دغسې ما په تیر بحث کې مو ویلې چې د تاجکستان او د قرغزستان ترمنځ باندې دغسې د پولو لانجو باندې د قواو تمرکز، او حتی په همدې سرحد کې د طالبانو لخوا تمرکز، او یو تعداد اشخاصو لخوا قصدن و عمدن اخواته د توغندیو توغول، دا په خپل هغه حرکتونه دي چې زمينه سازي کوي چې داعش شته او داعش حضور لري، او د دې لپاره باید موږ دا یو اقدام وکړو. کته سو پام کړی دی د امریکای لوی درستیز مشخص هم دا خبره وکړه، کچيري په افغانستان کې دغه حرکتونه مایست راشي چې زمونږ امنیت د ګواخ سره مخامخ کی، موږ خپل ځان دفاع کوو، یعنی بیا دوباره هم یو عمل ته لاس اچو. او دی خواته عمران خان مشخص ویلی چې موجوده دولت د پاکستان د دې لپاره جوړ شوی دی چې افغانستان د امریکای ته اډې ورکړي. ګوري دغه خبرې دي چې ټول نه تنها چې نړۍ مشوشه کړې ده، سیمه یې مشوشه کړې ده، افغانستان خلک یې په تشویش اچولې دي. په دې ارتباط باندې زه چې فکر کوم، یو لوی ګیم روان دی. دا ګیم مثلا هم دا اوس تاسو وګورئ، پرون د امریکای استخباراتو اداره ویل چې مونږ هیڅ امادګي نه درلو، غیر منتظره و مونږ ته د افغانستان دومره زر سقوط او د اوکراین دومره قوي او سخت مقاومت. دا ګوري دا خبره دی، وای مونږ دا ټول ترانډخ کړو کڅنګ چې د شرم کار کوي او نه شرمېږي. د افغانستان سقوط 2009 دا خو دوه کاله د مخه تا خپل لاس پوسه ولېګه، تا خپل ورته تدابیر نیولې و چې باید دا سقوط وکړي. تا دغه ګیم د لپاره دا سقوط د لپاره تا تصامیم نیولې و، طرح دې وړاندې کړې وې، او دا لس کاله د اوکراین باندې دغه سرمایه گذاری دې وکړه. او هم دا اوس هم دغه شمال بل طرف نه چې غواړي چې مشکلات جوړ شي په تاجکستان کې، په قرغزستان کې، دا زه طالبانو ته داسې وایم چې یو لوی ګیم شروع دی. دغه لوی ګیم کې د افغانستان برخلیک چی شي؟ دا په خواشنی سره چې تیرو ګیمو کې مونږ په دې خاطر باندې چې خپل ځان ته نه ونکتل، لکه چې استاد مرته اشاره وکړه، دلته واقعا مجرب خلک شته دي. دغه تیرو تجربو ته په کتو سره دوی پاک او سپیسیلی خلک شته دي،
دوی ته باید رجوع وشي په دغه هر وخت کې اتا تاسو وګورئ یو حمله چې کیږي هغه یو وړکۍ سسی هم خپل ځان لپاره د ژغورلو یو پلان جوړوي. اوس همدې خبره باندې دغه د تاجکستان اندېښنې په ارتباط باندې د پاکستان د طالبانو لپاره یو غبرګون پکار دی چې ووایي دغه خبره باندې موږ آماده استو، یا مثلا د لوی درستې د خبرو په ارتباط باندې خودی هر شی بابېزه ګڼي، لکه چې استاد هم ورته اشاره وکړه. انس حقانی وایي چې 50 نفره راغلي دي، ولې 50 نفره؟ دا تر کومه پورې موږ خلکو ته دروغ وایو؟ تر کومه پورې دغسې یو په اصطلاح خلک په ترګمۍ کې وساتو؟ هلته ګیلانی صاحب واقعا ډېرې ښې خبرې وکړې. هغه وایي چې تا دغه پیاده سره څه وکړه چې ته سواره پسې منډه اخلي؟ دغه اوس همدا اوس په داخل د افغانستان کې واقعا ډېر قوي سیاستمداران شته دي، ډېر قوي زده کړې والا خلک شته دي، تا دینه چې ته ګټه واخیستله. هر سړی چې یو دوه خبرې یو کنز خلاصه او مختخلص زده لري، دلته والی مقرر کړه، دلته مصروفي مقرر کړه. څه چې زموږ د موجوده واکمنۍ رسالت ګرځي په دغسې لوبو کې چې افغانستان د زیان په ځای باید ګټه وکړي، څه ضرور دي؟ دا اوس دغه کومه اندېښنې چې تاجکستان لري، ازبکستان لري، قرغزستان لري، دې ارتباط باندې په کار ده دا چې دوی خپل هغه مسلکي خلک پیدا کړي او دوی څخه خبرې وکړي، ځکه دا خبره روانه ده. همدغه عین لوبه چې اوس په اوکراین کې روانه ده، اوس دلته هم لابیګری کیږي، دلته همدا اوس مقدماتي اثار و علی مشته دي چې دلته باید یو غوشي یو حرکت وشي، او دوی بلان داسې جوړی چې دلته ګویا داعش فعال دی، دلته طالبان صرفا همدې دپاره دلته منځته راغلي دي چې باید دغلته پاکستان په همکارۍ باندې یو کار ترسره شي. یعنی ټوله لوبه دې دپاره جوړ شوی چې روس باید د خپل همدغه اوسنی پوزیشن نه ولویږي، خو په دې پوزیشن کې موږ ته تاوان رسیږي، موږ ډېر متضرره کیږو، ځکه چې پرون هم موږ ضربه لیدلې، همدا اوس خپل جوړ نظام هم له لاسه ورکړی دی، او دغه نظام چې دی په پښو خپل نه ده درېدلی. په دې حالت کې تر هر چا زیات موږ ځکه زیان وینو چې غرنۍ صاحب یو دم لرو، بښنه غواړم بیرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو. یو چې په لاندې راته ځواب کوي، تاسو د افغانستان د ثبات موضوع یاده کړه چې سیمه او نړۍ وایي چې باثبات افغانستان د سیمې او نړۍ ثبات ده، ولې حقیقت څه ثابته دی نړۍ لخوا؟ خو منظور مې همدې کېده چې نړۍ همدې خاطر باندې په نړیوال سټیج کې دغسې کسان اوس شتون لري چې قصدن غواړي چې ثبات له منځه یوسي. اندا اوس د اوکراین جګړه او د دې نه وروسته دغه د اوس اثر علایم د ښکاری چې د سویډن او فنلاین په ارتباط باندې هم یو څه حرکتونه وشي، ځکه حالت ورته وای چې راځي ناتو ته او دلته روسیه ورته غواخ کوي چې کچیر داخل شوي زپتا باندې هم حمله کوم. دا په خپل لکه چې مخکې یو دوست ویلي، یعنی د هر لحظه لپاره د نړیوال جګړې لپاره زمينه سازي ده، د نړیوال جګړې لپاره په اصطلاح کار روان دی. نو په دې شکل باندې نړیوال جګړې ته خو دوی ټول پیږي چې نړیوال جګړه کې هیڅ بریالی نشته، ټول ناکامیږي، ټول له منځه ځي، ټول هرڅه له خاورو سره خاورې کیږي. نو په دې خاطر باندې چې دغه یو لوبه روانه دی، په دې لوبه کې طالبانو ته تر هر وخت زیات دې دغه ضرورت دی چې لکه دا مستازم چور ته اشاره وکړه چې د پو خلکو کمښت نشته دی، آتا په بهر کې مشته دی، په دلته مننه کوم. امان صاحب، آیا واقعا افغانستان نړۍ ته نن په امنیتي برخه کې یو ګواښ ده؟ افغانستان هیڅ وخت په تیرو په یو پیړۍ کې موږ هیڅ ګاونډیان ته ضرر نه رسیدلی، غیر د موږ ګټه ورته رسیدلی چې موږ اوبه شکلی دي، موږ مفت مواد ورغلي، موږ مفت میوې ورغلي دي، او دوی لخوا نه موږ د غیر زاول پلاستیکي چپله کې بل شی موږ ته نه دي راغلي، او د ایران نه موږ د صاحب د هغه ورته وایي د رب بانجان دا راغلي موږ ته چې موږ وطن په نه بادیږي او دیږي کې چې روزمره مصرف ته. دا چې ملګرو ملتونه وایي چې ګواښ د نړۍ ملګرو ملتونه موضوع دا ده، دوستان اشاره وکړه، نړیوال کړکیچ غټ کړکیچ روان ده، د دوه برخو ضرورت ترمنځ روان ده، او غوړي غواړي ایسایګری ګوره تیرو باسو کالې سم ما ویل کنه چې کله چې خلیلزاد راغی د باجوا سره کېناسته وای د افغانستان پاک لکه نه سمانده، د افغانستان بانه ده، افغانستان هیڅ چیر نه ده، دا ورور نور موضوع دی، یا د عمران خان دي څه کېدل موضوع ده، یا اډی ته غواړي. اما قسم وسو یو هفته بعد یو میاز بعد اما موضوع چې ورور په خپل ټویټر کې امر هغه ولي کله عمران
وزر ته ما څه دغه د منګه داخل مشکل څه دا نړیوال مشکل خو نړیوال مشکل سودی خو هر شي په منګ ته پی منګه زه هر کار وکوه ورورت سباره ته شي ګیره کله کا ګیره کله کا ولونګې دې استکا ګلونګې می استکا لورورای کورته دی وباس ولې نیم قران غوندې لوز نه سولې نه ګرځي هغه دغه مشکلات دي ی منګه د نن څه وظیفه لرو منګه امارات به څه وکي منګه ملت به څه وکي منګه د دنیا کړګل شو کې منګه څنګه ځانونه وساتو خوندې څنګه خپل داخلي سیاست منګه جوړ کو ملتونه څنګه خپل ځان متحد کو دغه وړي وړي قصې چې راغوزي وړي باجګری کې د تاجکستان او ترکمنستان لکه دوستان څخه په ډالر اکثر په کانتینر بس لاګانی اکثر او بای پاس لګ په نامه د مقامت د دوایمې وقستل وګړي ټول په خیمان ځغول د کارونه منګه وکړل الحمدلله د امارات اسلامي څنګه ټول خلی سلام کړل سالات تقریبا یو ډیر سروي په صدر سالات ټول سره افغانستان نه لا سلاګان خلکو سره پاتې دي زوایم اوس ما پرونش په ملي تلویزیون کې ولیدل چې د افغانستان لوی رئیس ما یو میاسمخ کې باس کې هم د سټیج نه خبرې وکړو ویل میکروفون نه چې افغانستان وزارت دفاع باید عاجل وړاندیزونه د خپل د کورنۍ او خارجي وزارت لخوا وکړي ایران ته تاجکستان ته پاکستان ته نور ملکونو ته چې دا موضوعات د کندکونو ساتنې نیولې تر ستر رئیس د مملکتو پر د ملاقات باید وسی او د امنیتی تړونونو سره امضا سي او سره آشنایی پیدا کړي سبا زما موټر هم لار غلطي په ایران نه وزم هغه بد منګه مړو کی نه ورو مخ سره دی نه سو منګه کسانه سو منګه هغه عزت د ملت نمائندګي کول سو د حکومت نمائندګي د مرکزی حکومت نمائندګي کو مونږ به ډیر با وسیله وسو با فرهنګ وسو با کلتور وسو خبر خور دلرو د هم د تاګر اته خلکو سره هم نظامیان د بل بل مرکز سره مونږ به په جګه ست باندې سره دی ته مونږ به ډیر ارزښونه ورکو وسم زار زولره مته د تاجکستان حکومت سره د عاجل د منګ د سره دی قوا او قماندان یا قماندان د لوا د سره دی په سیمه کې څه کپراته دی دوی د وزارت خارجه د طریقه نامي ورسیو سي دوی ملاقاتونه کې د بیرغولان دي کینی دا د موټر فایر او د راکټ فایر او د غشان د عايش ماش نه سوروره دغه مقاومت د کله ځان دی او چیرې ورګه کله بل چیرې په مخ دی کله بل چیرې په منګ دی څنګه دوی ماړي سي څنګه د موضوع غټه کې ټول په فرانسې کې پراتی دی ورور راخونه ست دا خبره خو چټیا دی یله من د متاس ژورنالستانو نه استاس تلویزیون نه او زه خپل د افغانستان د امارات اسلامي دی ویان نه شخص مجاهد نه یله من دی ما چې تاسو خارجي رسانه را دعوت کې ایران پاکستان تاجکستان او ترکمنستان او د لرو د نظم ملکونو را دعوت کې بوز ورور په پنځیر کې امنیت ونی سي پنځیر کې بوز اندراپ ته بوز خپل بخوانی جادیان نه مصايبه وکړ خپل هر پنځیر کې مېرمن نه پخته نه دی او کې ماشوم نه دوکاندار نه پخته نه کې څورو موضوع چې شه دا کوم هم کارت لاله په کوم نسل ګوشي دا خو خصو ته نور دل شي دا کنه بخښ نه دی یو ژورنالیست باید رسانی د خارجي د انتقال چې وي سي باید ګوره امارات اسلامي دغه د ژوند د باید تبلیغات وکړي او حقيقي مسائل در رسپاږي د خلکو ته شونه ورس یو چې په افغانستان کې خو سنغه فکر چنن پر جګړې ټینګار کوي کله چې جګړه بریدونه کوي په ډیر افتخار سره وایي چې دغه د فلانیزي کې عملیات وسو په دغه رقم سره موږ بریدونه وکړل هم کله چې فشار پی راځي دغه خلک لمنځه بیا وایي چې نسل وژنه ظلم ده یو خدا د سه موږ د بدبخت ملک د بیکاری د بیروزګاری ده هلته خزه ده هلته بچیان دي هلته بل دي مشکلات دي او دغه سیو بشاره به سواد د پرود دغه مغزو شوی کړی د سبست تاجک او پښتانه سبب د پاکستانیان دي د پنجابیان دي سبب د انتحاریان دي دا قوم د دا قوم د نوې څور موږ تاسو وجود یې است یو ورونه چې وایز د زم شخصي ملګری په خدای په خدای په قران په دوستان شت ما سره یا غرانه سبب شت ما سره موافق اوسې موږ په خوا پښتنه چانه نه کوونه ز کوم ولایت ز کوم رسواله وزبک به وسره خوخ به مسانډیوالی به مسره شروع کړه زهره به خوخ به مسانډیوالی به مسره شروع کړه دغه صداقت دغه منداری دغه تربیه او اخلاق تک قتل موږ به دوستي او انډیوالی سره کول زه فکر کوم خو به دغه شکل باندې و نو په خوده موږ شرمیدو ته ولایت نو مرته وخلو زه او چې دلار من د کم جه ما پختنه زه پوز نه هدف د چې و هغه دوستم یو سره انوار او یو خیر سره و د پښیدا ډیر په خوانی نظامی هم ده وای د کس کجاستی ما د افغانستان نه یم وای زه خو په افغانستان نه من نسوال ونه معنی کوي هدف د ولایت ده هدف د ولسوالۍ د عثمان ولسوالۍ ولایت نه معنی پخته نه کوي زه کب تا خوږی کنه خو کیږي پس په خیمانه زما ته چې امان ستا غټ ماته درس راک دا مې اشتباه کړ ته د سوال نه کوي یو میاز بعد ما نه عذر خوایي وکړه هدف دا د څه دغه څوک اسان څه خارج کناستي
بس ډالر دی اوله کې سل ډالر دی غریبان ته بس موجودو کینی بس پوزونه پیوډړي صاحب سات د بیرغ باندې تور بیرغ زده دایشم بل بنګ زاد ازادي خوایم بل وزید دیموکراتیک ګون مقامت راوتلی اوس دا د سمانه موږ دې ته رب زاد څنګه را پیدا سو دا ټول هغه توتی دی د 15 شپږ نفرو چې غواړي جلب توجه کې او دوی پرانیدي سیاسي حالت قبول سي دوی د فساد پختنه ونسي دغه ونسي او یو د متاسبین څخه په امریکا کې نه سي امریکایان دي او نو غوځي چې افغانستان خوشي کې او هدف د اشغال د ماته د لقمکه څخه غرني سي ویلې د روس په ضد د چین په ضد باندې دغه موضوع دی وزوي لودریسي د امریکا هم دا ادعا وکړه چې که موږ غواړو خطر موږ د پیکس موږ افغانستان باندې حمله کړو امان سي پلان دم دغه د بولټن خبره ده چې د مقاومت په ملاتړ باید دوی ته باید مالی امکانات پیدا شي چې دغه موضوع تاسو فکر کوم هدف ده بل دا چې ملګری ملتونه وایي چې فعالیتونه د تروریستي فعالیتونه موږ ته یو اندېښنه ده په نړیواله ساته زه وایم که دوی امارات اسلامي په رسمیت پیژندلی وای نن به دغه تشویش نړیواله نه درلوده یو موضوع که دوی دغه خپل سفارتخانې وګوره روس ولې تشویش نه لري له اولې ورځې سفارت چا لیدلی تړلی چین ولې نه ډارېږي خو هغه هم بر قدرت ده هغه هم نه دي مسلمانان نه دي ولې سفارتونه یوازې دي ایران ته کوم ورځ سفارت خپل دروازه وتړله وی نه تړه کنه اما اسلامي ملکونه وتښتېدل اروپا وتښتېدل دا خو ټول غلامان دي امریکا دي چې د امریکا شپلاکو بس د پسانو غوندې پسې منډې وایي کله چې ورسه منډه ځای لاړ شي انګلیسو خپله انتقام جوړوي کې افغانستان کې زه ما خپله لندن نه ده لیدلی یو چا راته کیسه وکړله لندن کې یو ملي موزیم ده هلته به چې ننوځې شاید استاد تللی وي دا تاییدي نه تاییدي زه نه پوهېږم خو ډېر او محترم سړي ما ته ویلي نوم یې نه اخلم هلته یو غټه غومبز غوندې هغه ته زال ده ډېر لوی هلته یو انګلیس عسکر په خپل لباس پروت ده په وینې ککړ چې سپین پتلون و سره کورتۍ و توره خپله او کاربینې څنګ کې پروت ده او په سر پختون لنګوټه په غاړه کې پروت ده ډبه د نسوار په خوله کې چې هغه په وینو غر ماشومان هلته موزیم دی وایي دا څوک دی دا افغان ده پختون ده او دا عسکر زموږ ده خپل یونیفورم موږ پېژنو انګلیسي بچیان تر مچیانو کړوسیانو ته دوی درسونه وکړي چې موږ دښمن څوک ده غواړي د افغانستان تاریخ خراب کړي انګلیسان غواړي افغانستان نقشه خرابه کړي دغه بې شرمانه ماتې چې انګلیس درې دفعې خوړلې اوس ناټو ماته وخوړله مخکې د ویل چې اتم میاشت نهه میاشت دوی خپله دغه مسالې د زمینه مسایله کړله پر امریکان وایي چې موږ ستراتیژي ماته خوړلې افغانستان کې دا چې مشاور د پخوا حکومتونو د امریکا او بس هغه مغرض تلویزیون چې د افغانستان په ضد څه هیڅ حقیقت نه مني ځان افغانان ګڼي چټي خبرونه تیری خو ژورنالستان در اولېږه حکاسي وکړه وګرځوګه صحیح نیمګړتیا وسته ده مشکلات ستاسو د زاول ونځ مکتبونه ول نه خوشیږي دا زما انتقاد و امیز ټول دوستان و دلته مننه کوم امان صاحب سنگروال صاحب وخت مو کم ده فقط په لاندې راته ځواب اول دا چې امریکا او تاجکستان بیا روسیه ورسره په تاجکستان او افغانستان پوله کې تاسیسات جوړوي دغه مشترکات څنګه رامنځته شوي دا دوه هیوادونه خو مخالف دي او بل ویل کیږي دا یوه سیاسي لوبه ده او زه فکر کوم همدغه دې ته زمینه برابروي چې ډلهیزو رسنیو ته یا جهانیانو غوږو ته دا خبره ورسوي چې په افغانستان کې داعش او په افغانستان کې القاعده یا نورې تروریستي ډلې دي او موږ مجبور یو لکه څنګه چې تاسو مخکې د امریکا یادونه وکوله چې دوی غواړي دلته یو الټرناتیو پیدا کړي او دغه الټرناتیو چې هم منډې وهي اخوا داخوا د ځان دپاره یو څه پیسې پیدا کړي او بیا د مقاومت په نوم باندې له بده مرغه بیا هغه زړه لوبه راګرمه کړي ولې یوه خبره دلته د تاریخ په اوږدو کې بیا درته کوم چې هېڅکله به امریکا او روسیا د یوه ګریوان نه سر ونه باسي دا یو لوبه ده او د دې لوبې څو اړخ دي د پام وړ دي لومړی همدا چې دوی غواړي په افغانستان کې بیا طالبان وګواښي او دومه خبره دا ده غواړي چې د روسانو فکر د هغه نه د کیفو او د دې سیمې نه یا د اوکراین نه راواړي دې سیمې ته بیا درته یو بل مثال وایم یو وخت کې د روسانو په مدیترانه برید وکړ هلته انګریزان پوه شو چې روسان دې سیمې ته راغلل نو دوی هم خپل پوځونه ځای په ځای کړل روسان وویرېدل روسان راغلل د امیر شېر علي خان ته د ستالینتوب په نوم څوک راولېږه او وویلې چې موږ غواړو د انګریزانو په وړاندې له تاسو سره مرسته وکړو ولې هماغه ستالینتوب په تاشکند کې و چې انګریزانو په افغانستان باندې برید وکړ دا همدغسې یوه لوبه بیا ده هلته له یوې خوا روسان ګواښي
چې د اوکراین نه پام راوړی دی سیمې ته، او له بلې خوا غواړي چې د مقاومت په نوم باندې یو شی چې راپیدا دی. شیرعلي خان زړه ډک په دې وي چې زه روسیه راسره ده، خو روسیه بیا یوازې پرېږدي. نن افغانستان باید کومې خواته ډېره توقع ولري، څه ډول سیاست ولوبوي؟ افغانستان لومړی ځل دپاره باید ډېر مهم سیاست باید ملي سیاست وي. ملت باید تر شا ودرئ، خلک تر شا روان کړي. فرضاً مثال تاسو ته وایم، دغه د اول نه تر شپږم سیم په پورې د نجونو ښوونځی شته، او له دولسم نه پاس پوهنځي فعال دي. دغه مابین کې له اووم نه تر دولسمه پورې دغه څه معنی لري چې د نجونو ښوونځي بند شوي؟ یعنې څه؟ تاجکستان کله کله داسې زړه ښیي چې باید د امریکې سره نږدېوالی ولري. په پیل کې هم چې کله امریکا افغانستان ته راغله، د ناټو په چوکاټ کې تاجکستان، خصوصا هغه وخت کې روسیه هم و، که چیرې تاجکستان دغسې یو څه کوي، برخلیک بې څه، یا د اوکراین په برخلیک به ناخته کیږي؟ نه، هېڅکله نه. یوه خبره به درته وکړم، هغه وخت چې تاشکند او تاجکستان یا منځنۍ آسیا په ټوله کې د امریکایانو سره مرسته وکړه، هغه وخت کې د روسیې او د چین هم دا غوښتنه وه چې باید نړیوال، ځکه نړیوالو ادارې پرېکړه کړې وه چې ناټو غړي هېوادونه په افغانستان باید برید وکړي او دلته د تروریزم ګواښ موجود دی. ولې اوس داسې نه ده؟ اوس روسیه د امریکې سره په سیمه کې شتون مخالفت له وجې دی. ښه، تاجکستان، ازبکستان یا د منځنۍ آسیا هېوادونه به خپلې ګټې لري، خپل ملي ارزښتونه لري، خپلو ګټو په بنسټ سیاست کوي، دا به ګټه وکړي. ولې هېڅکله به د اوکراین په سرنوشت اخته نه شي، ځکه اخته نه شي چې دوی د روس په لمنه کې پراته دي، په هېڅ صورت د روس نه سرغړونه نه شي کولی. مسئولیت نن د نړیوالو څه شی دی د افغانستان پر وړاندې چې هم اندېښنه راپس یا موږ له بدبختي وژغورل شو؟ لومړی خو ډېره مهمه مسله خپله افغانانو پورې اړه لري، د اسلامي امارات پورې اړه لري، چې دوی باید په خپله داخل کې هغه ستونزې یا هغه نیوکې چې په دوی باندې په د ملت لخوا موجودې دي او یا په نړیوالو لخوا موجودې دي، هغه باید له منځه بیسي. هغه نړیوال چې انتقاد کوي په اسلامي امارات باندې، هغه انتقاد ته باید پای ټکی کېږدي. طالبان هر وخت چې طالبانو ملي مشروعیت ترلاسه کړ، ملي ولس یې تر شا ودرېد، فرضاً مثال موږ څه لرو چې لویه جرګې په نوم باندې او یا د بلې ټولنیزې غونډې په نوم باندې یو څه راټول کړو، د ولس ملاتړ باید طالبانو ته شي. مننه کوم سنگروال صاحب. په که چېرته دغه کار وشي، زه فکر کوم چې ولس ملاتړ یې چې خپل که نړیوال هم بیا نشي کولی چې د ولس په وړاندې ودرېږي. همان صاحب، له تاسو مننه. سنگروال صاحب او غرنی صاحب، له تاسو مننه. درنو لیدونکو، تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. څه چې مو واورېدل د میلمنو نظر و، تر راتلونکي مو په الله سپارم. خوشحاله شیبې. له لیدلو مو مننه.